الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. علماء کرامو د رد الالحاد درسونه روان دي. مغربي فکر فلسفه بیانېږي. په پروني درس کې موږ وضاحت وکړو چې د مغربي فکر فلسفې درې مقاصد دي: ازادي، مساوات او ترقي. بیا موږ ویلو چې ازادي په دوه قسمه ده، یو انفرادي ازادي ده، اجتماعي ازادي ده. بیا موږ دا خبره هم کړو چې په اسلام کې د ازادۍ مفهوم او معنا څه ده. د مغرب د مساوات او تصور باندې موږ خبره کړو چې هغې دپاره ادارې جوړې کړې دي. او بیا موږ دا ویلو چې د مغربي تصور د ازادۍ نتایج کوم کوم دي. نن به موږ وایو چې د مسلمانانو په معاشره کې الحاد معاشره کې زبق د نن درس عنوان او خلاصه ده چې د مسلمانانو په معاشره کې د الحاد د خورېدو اسباب او وجوهات کوم یو دي. دوستانو دا موږ دپاره یو لمحه د فکر ده چې بھئی دا مسلمانان موږ مسلمانان یو، موږ موحدین یو، زموږ سره یو کامل مذهب موجود دی. د څه وجه ده چې دوستانو زموږ بچي بیا ځوانان چې دا الحاد طرف ته ځي، نو په دې باندې به نن خبره کوم. موږ څه اصول ذکر کړي دي، موږ دوستانو هغه وجوهات ذکر کړي دي، یو څو وجوهات چې د هغې په بنا باندې دا انسان الحاد طرف ته ځي. نو هغه وجوهات دي مولوي صاحب عبارت شروع کړه. نور څه کتاب د مسلمانانو په معاشره کې د الحاد د خورېدو اسباب او وجوهات کم دي. سوال بنیادی سوال دا چې په مسلم معاشره کې چې کله ماشوم پیدا شي د توحید او مذهب درس په اوله لحظه کې ملو شي، د الله اکبر په لفظ سره، نو دا چې دا د منکرین حدیثونه تاسو سوال وکړئ. موږ چې وایو بل ورځ سره مناظره وه شهاب سره، وایي جنازه پکې نشته، وایي تاسو چې دا مړی لمبوئ ولې لمبوئ؟ دا خو بېادبي کوئ. ها ما ورته ویلې چې دا ماشوم پیدا شي د لاسان ونه کوئ، مه کوئ. دا خو د قرآن نه دي ثابت دي دا خبرې کنه. دا خو د مسلمانانو تعامل نه او د اجماع د امت نه او د احادیث مبارکو نه ثابت دي دوستانو. نو موږ ویل چې دا ماشوم پیدا شي، د مسلمان په کور کې چې ماشوم پیدا شي، دله د الله اکبر په لفظ سره د اسلام دعوت ملو شي، چې کله بیا دا بالغ شي الحاد د تورو تیارو ته ولې نه نوځي شابه سي. دا کوم وجوهات دي؟ د هغې وضاحت ضروري دی چې د هغې تلاش وکړو، عمل پرې وکړو چې څنګه به نوی نسل د الحاد د تورو تیارو نه بچ شي. زما او ستاسو زموږ د ټولو مسلمانانو د علماء کرامو دا ذمهواري ده چې نوی نسل د الحاد نه بچ کړي. ما دې وجه منیر بنیر ته نن ویل چې دا ذمهواري ده. ما ویس اقبال په قرآن 30 تر آزاد کړي، الحمدلله ما ول 600 صفحې جواب ورکړ. نو دا ضروري ده د علماء کرامو چې د دې سوالاتو جوابات حل شي. کال نشي مسلمانان به په څه کېږي؟ په فتنه کې به مبتلا کېږي. اول سبب چې دی دوستانو د مغرب فکری غلامي ده. چې ده د مغرب فکری غلامي، مسلمانانو معاشره کې فکری غلامي موجود ده. او کله چې تا یو سړی فکری غلام کو استا ټول عمر غلام دی. دا فکری غلامي ختمول پکار دی. دا ولې کېږي؟ وجه دا ده چې دا په شوبو کې یورپ نه مخکې دی. ګوره عسکري لحاظ سره، فوج په لحاظ سره، معاشي لحاظ سره دا هغوی 1 روپۍ او ستا 300 روپۍ ډېر زور دی یار. 1 روپۍ او 300 روپو کې ډېر فرق دی. د هغه ژوند ته وګوره، خپل ژوند ته وایي. نو دا نسل چې راغټېږي دا سوچ کوي چې یاره موږ چې پاتې یو، د پاتې کېدو وجه دا ده چې موږ مسلمانان یو. نو راشه الحاد ته وړه چې ترقي وکړو. اول سبب فکري غلامي ده. زر په مسلم معاشره کې د الحاد د خورېدو اول سبب د مغرب فکري غلامي ده او د مغرب نه متاثره کېدل دي. ځکه مسلم ممالک معاشي اعتبار سره، عسکري اعتبار سره، سیاسي اعتبار سره، تعلیمي اعتبار سره، سیاسي اعتبار سره نن سبا په زوال کې دي او مغرب په دې مادي اشیاو په عروج کې دی. نو زموږ نوی نسل د دې مادي ترقۍ نه متاثره کېږي او اکثر ملحد شي او مغربي فکر افکار هم خوښ کړي. ځکه چې مغرب څه تیار کړي هغه دنیا ته لیږي. داسې دوی خپل د الحاد دا نظریه هم ټول خپل الحادي نظریه هم ټوله دنیا کې خورا کړې ده دوستانو. د مغرب د ترقۍ سره موږ ته پکار دی، د مغرب ترقۍ سره موږ له پکار دی هغوی ژوند ته وګورو. ګوره هغوی د پلار د مینې نه محروم شو، د مور د مینې نه، د ښځې د خاوند هغه د خاندان نه محروم شو، د ښه او د بد د تمیز نه محروم شو. د هغوی چې کوم ژوند دی دوستانو لکه د حیواناتو غونډه کې ژوند تېری، بې مقصده ژوند. بې مقصد ژوند خو حیوانات تېری، خپل اوخره وسکه ډک شه، دا خو حیوان هم کوي. په انسان کې چې دی اصل روحانیت دی دوستانو، چې دا به خپل مقصد پیژني او خپل مقصد نه دوی دغه شوي دي. ځکه دوستانو دوی کوشش کوي چې د دنیا په ترقۍ کې دوی کامیابي حاصله کړي، خو د دنیا په ترقۍ کې کامیابي نشته. کامیابي وګورئ مخکینی قومونو ته وګورئ چې مخکینی قومونه کم یو کامیاب تیر شوي دي. کم چې په الله ایمان لرلی دی، په مذهب ایمان لرلی خلک کامیاب. او چا چې د مذهب مخالفت کړی، د وخت د پیغمبر سره مخالفت کړی، خدای پاک څه کړي دي؟
دنیا کې هم ناکامه کړي دوستانو، آخرت کې هم د انشاءالله. مغرب د ترقۍ سره موږ ته پکار دي چې د هغوی ژوند ته وګوري چې په څومره څیزونو کې هغوی زوال پذیر دي، نو دا فکري علامې ختمول پکار دي. غلامي ختمول پکار دي. شاباس. اوس وخت کې موږ ته خپل ثقافت سره مینه کول پکار دي. هغوی د زناورو په شان ژوند کوي، نه خور پیژني، نه مور، نه بله کومه مقدسه رشته پیژني، بس صرف خپل خواهش پوره کوي. دوی د انسانیت د درجې نه لاندې ژوند تیروي. د مادې ترقۍ سره دوی انساني صفت نه محروم شوي دي. اکثریت هم جنس پرستی کوي او د زناورو په شان ژوند تیروي. په ټوله دنیا کې زیات جرمونه په یورپي ملکونو کې کیږي. تاسو ریسرچ وکړئ، ټولو کې زیات جرمونه چیرته کیږي؟ کوم دی یورپي معاشره کې. دویم سبب مغربي طرز باندې چې د مسلمانانو معاشره کې کوم تعلیمي ادارې دي، دا کالجونه یونیورسټیانې چې دي کې اکثر الحاد خورېږي. څه کېږي؟ الحاد. د مسلمانانو معاشره باندې چې کومه تعلیمي ادارې مسلط شوي دي، دا هم یو سبب دی. ولې زموږ بچي خو د اسلام نه وي خبر، او لاړ شي وروره دی ډایرکټ وروره وایي دا پلانکې دی، دا مارټن لوتر دی، دا کوپرنکس دی، دا ګلیول دی، وروره دا د دې ذهن کې ورته خبرې چې صحابه کرام نه پېژني، پیغمبر علیه السلام نه پېژني، او دا خلک ښه پېژني، بیا د دوی کتابونه مطالعه کوي، بیا دوی ورته وایي چې یاره الله نشته، جنت نشته، جهنم نشته، چا په سترګو لیدلی دي. بل دوی تجربې کوي، او هره خبره کې تجربه کوو. نو په مذهب کې تجربې نه کېږي، تجربات خو په څه کې کېږي؟ په مشاهداتو کې به، ساینسي امورو کې به. نو دلته تا ته شک واچي چې شک یې دلته لکه منیر شاکر څه کار وکړو، بس شک یې ورلاړه کړو. چې شک یې ورلاړه کړو، خپله بېګا ورته ما دومره په تفصیل خبره کوله ما ورته رڼا اچوله. ما ګوره ته وایې چې هر څه په قرآن کې دي، ما یوصیکم الله فی اولادکم، دې ته کوم اولاد ته ما دا ته وایې چې بخاري یو طرف ته کړه، بخاري مې یو طرف ته کړو. قرآن کې کوم ځای کې لیکلي دي چې ته به کافر زوی ته میراث ورکوې که نه به ورکوې؟ نو بس پوره ما ورته نصیحت کوم په دې عقیده که مړ شو که جهنم ته به ځي. ما وایي زه ته وبې مني دوستانو، هغه ضد کې راشي، یعنې بس شک واچوه زړه کې. څه وکړه؟ شک واچوه. چې شک دې واچوه، بیا که ته ورته ډېره موږ ورته ووایو دا مولیان غلط دي، نو زه پرې نه پوهېږم. نو دا فکري غلامي دوستانو، دغه دا تعلیمي ادارې دا یو غټ دویم سبب دی دوستانو. په مسلم معاشره د الحاد خپرېدو دویم سبب په مسلم معاشره کې د مغربي طرز باندې تعلیمي ادارې دي او اساتذه دي. دا مغربي طرز تعلیمي ادارې او د مغرب د الحاد د خپرېدو اهم او لوی سبب دی، ځکه دې کې اکثر داسې نصاب ویل کېږي چې په هغې کې د الحاد طرز فکر وي، او څو استادان او ټیچران داسې وي چې د مغرب نصاب ویلو سره مغرب نه مرغوب شوي وي او ملحد ترې جوړ شوي وي، نو هغوی نوی نسل ملحد جوړوي. او دا پرایویټ سکولونه هم په دې کې غټ کردار ادا کوي. اکثر ګران او قیمتي سکولونه هم مغربي طرز زندگی زموږ په ماشومانو کې خوروي. د دې په ځای اسلامي سکولونو کې خپل بچي داخل کړئ چې آخرت خو مو بچ شي. سوال دا چې جدید تعلیم زموږ ضرورت هم دی، نو دا ضرورت به څنګه پوره کړو او د الحاد نه هم بچ شو؟ د دې لپاره اکثر مدارس دا خدمات ترسره کوي، لکه دارالعلوم حقانیه، جامعة الرشید، بنور ټاون، دارالعلوم کراچي، جامعه عثمانیه شوه، دارالعلوم کراچي، جامعة الرشید، بنور ټاون، الحمدلله اوس نور داسې مدارس دي چې دا کردار ادا کوي چې موږ څوک جدید تعلیم هم حاصل کړو او دا دنیاوي تعلیم او دینی تعلیم هم دواړه حاصل کړو. دریم سبب د اسلام نه لرې کېدل. یو سړی چې اسلام نه وي خبر او که ته څوک دمه څوک اعتراض وکړي، دا به جواب دا شک کې شي. پکار دی چې خپل بچي دا مسلمانان د اسلام نه لرې کېدل دي. دریم سبب انسان چې څومره د خپل دین نه لرې وي، دومره به زر د ده عقیده خرابېږي. نو اول په بچو د اسلام تعلیم وکړو، خپل عقاید او نظریات ورته یاد کړو، که بیا دوی د سکولونو کې سبق هم وایي، نو د خپل مذهب او اسلام دفاع به کولی شي او د اسلام نه به ځان کامل طور سره خبرول پکار دي. نو بیا مجال نشته چې څوک ملحد شي، او که څوک بیا هم ملحد کېږي نو د دنیا د لالچ د خواهش د وجې، لکه دا ملحدینو سره خو موږ مناظرې کوو، ما ته وایي چې ته راشه ملحد شه. موږ چا ویل څنګه ده؟ ما ورته ویل زه به صرف ملحد کېږم د پیسو دپاره، نور څه دلیل نشته چې زه ولې ملحد شم. زه معاشره لرم، زه تهذیب لرم، زه ثقافت لرم، زه پلار پیژنم، زه مور پیژنم، زه ځان پیژنم، زه استاد پیژنم، زه معاشره پیژنم. د کامیابۍ ټول اصول ماله مذهب ذکر کړي. تا سره څه دي؟ تا سره کوم اصول دي چې زه به ژوند تېروم؟ وایي زه به ساینس نه تپوس کوم. ما ساینس نه تپوس وکړه چې د اوبه په ولاړ اسکل دي که په ناسته، ما تا ته اوسه پورته ما تا دې بچو له کوم تعلیم ورکړی اوسه پورې؟ وایي ما نه دی ورکړی. نو ما تا څه شي؟ ما له خو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په ناسته اوبه څښه. ما ته خو ویل چې په دې اوبو کې 5 سنت. ما ته خو پیغمبر علیه السلام د ژوند ټولې طریقې ښودلي. مړی به څنګه ښه کوې، ژوندی به څنګه سنبالې، کاروبار به څنګه کې، معیشت به څنګه کې، دنیا سره به تمدن سره به څنګه.
دا اسلامي تهذیب دی چې د دین او د دنیا تمدن برابر دی. دا موږ نه یو د رهبانیت والا چې بس چرته کېنو بس او الله کوه. نه، موږ د دنیا کاروبار هم کوي، د دنیا بزنس هم کوي، د دنیا مسلې به حل کوي. ولې ته الله خلیفه د وخت ګرځولی دوستانو. نو د اسلام نه چې یو سړی لرې کېږي دا به څه کېږي؟ د الحاد یو سبب دی. څلورم سبب د اسلامي تعلیماتو خلاف میډیا باندې پروپاګاندا کول. د الحاد د خورېدو هغه د اسلام او د اسلامي تعلیماتو خلاف په میډیا باندې پروپاګاندا کول دي. ډېره د افسوس خبره ده چې د مسلمانانو په معاشره کې کومه میډیا مسلط ده هغه د مغرب ترجماني کوي او د اسلامي تعلیماتو خلاف پروپاګاندا کوي او د مغرب افکار دلته خورول کوي. د دوی مجبوري وي، دوی ته د پیسو ضرورت وي، دوی ته د یورپ نه سرمایه د دې لپاره ورکولی شي. دوی چې څومره د اسلام خلاف کار کوي هغه هم ورته ډېرې روپۍ او پیسې ورکوي او دوی په دې کې میډیا سنټر کې نه په دې میډیا سنټر کې دوی جوړې کړي دي او وایي زما جسم زما مرضي او د ښځو ازادي او اسلام د تنګ نظرۍ دوی وایي زما دوی وایي ښځې د ښځو ازادي غواړي، ښځې ازادې کوي. مطلب ښځې دې ګرځي کوڅو کې، ښځې دې ګرځي بار کوڅو کې دي. نه، ښځه چې په عزت سره په کور کې چې خاوند دې ګټي د ښځې څه ضرورت دی؟ ښځه چې د پلار او مور د خاوند خدمت کوي وي دا قید کوي چې د پردو سړو خدمت کوي. ایر هوسټه ده، داسې په بسونو کې، داسې په جهازونو، داسې نور فیکټریانو کې څومره شیزونو کې دا کاروبار کوي. نه، ګوره موږ اسلام ښځه د دغه نه ده منع کړې د کاروبار او د حلال، خو د اصولو مطابق به لکه ګوره ټولو کې غټه تاجره څوک تېر شوی؟ زموږ ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها نه وه چې نبی علیه السلام د هغه د تجارت دغه وړی. موږ دا څوک د غلط تصور کې خو دوی وایي چې بار راوباسئ دا ښځې چې په کوڅو کې ګرځي. نو دا شی خو نه دی که نه؟ او اسلام د تنګ نظرۍ دوی وایي اسلام تنګ نظري ورکوي. نه، اسلام د عدل او د انصاف خبره کوي. شاباس. او موږ په خپله اورېدلي چې اسلام خو د سړو دی، د ښځو دپاره پکې حق نشته. نو موږ ته پکار دي داسې میډیا سنټر یې جوړ کړو چې د اسلامي تعلیمات درس پکې ورکړی شي او د اسلام صحیح ترجماني وکړی شي. نو دا میډیا هم د الحاد د خپرېدو سبب او زموږ خپله زه چې د ټیک ټاک ته لا نه وم راغلی دوی ډېر تیز وو. دی به داسې وو چې زموږ یو ملګری دی خان حسین بل هغه ویلې ما وایي مفتي غلام فرید صاحب سره هم رابطه کړې وه، قاري اکرام الحق صاحب سره چېرې د دې خلاف تاسو راوځئ میدان ته. نو زه چې الحمدلله ملحدین ختم شو، دی به مخکې داسې به وو داسې اټیک به کوه. زموږ ملګری مولانا صاحب پښتون یار سعودي عرب کې هغه ما ته ویل یار والله وایي زه به ځان ته وم دعاګانې به مې کولې. خدای پاکه دا خو بچي خرابېږي. دی کار په کار دی چې دی کار په کار دی دوستانو. اوس د منکر حدیث ته توجه وکړئ. پنځم سبب د الحاد د خورېدو هغه د علماو نه لرې کېدل دي. د علما کرامو نه چې څومره انسان لرې کېږي هغه عمره به د انسان د دین نه بیزار وي. نو د خپلو بچو ته تربیت ورکړي، د علما کرامو مجالسو کې ورته د شرکت کولو نصیحت وکړي. نو انشاءالله چې کله دوی په دې پاک مجالسو کې شرکت کوي نو هیڅ مجال نشته چې دوی ملحد شي. او کله چې د اسلام په باره کې کوم اشکال وي د هغې ورته جواب ورکړي. د علما کرامو سره رابطه پکار ده، ربط پکار ده دوستانو. شپږم سبب هغه د ساینس فلسفه ده، د مذهبي طبقې ته پکار دی. په موجوده زمانه کې د الحاد د خورېدو دپاره چې کوم عقلي علومو ته بنیادي حیثیت حاصل دی هغه د ساینس فلسفه ده. مذهبي طبقې ته پکار دي چې دا جدید اصطلاحات جدید انداز باندې دسترس حاصل کړي او د دې مقابله وکړي. بیگ بینګ څه ته وایي؟ بیگ بینګ څه ته وایي؟ لکه یو دماکه وشوه دا بسې. ایولوشن څه ته وایي؟ ارتقا. بھائی دا انسانانو تخلیق نه دی شوی. چې دی ایولوشن دا چا نظریه ده؟ ایولوشن ډاروین. شاباسې ډارون موږ ورته وایي دا د ده نظریه ده. دغه شان د کې تاسو د ساینس دا غټې غټې دا دغه دی څه ورته وایي ګریویټیشن کششي ثقل قوت جاذبه چې ورته وایي دا خبرې به تاسو څه وي دا به ستاسو سره څه چې الحاد رد کوئ، مغربي فکر فلسفې نه خبر نه او ته دې نه خبر نو د الحاد رد ټیک ده چې ته اعتراضات او جوابات به ورکوې خو اصل هغه مقصد ته به نه رسېدلی دوستانو. لکه څنګه چې متکلمونو په زمانه کې د اسلام خلاف چې کوم عقلي نظریه د منطق پیش شوې وه د هغوی عقلي دلایلو سره ختمه کړه. نن سبا به علما کرام د دې اعتراضاتو نه ځان خبر ساتي او جوابات به دوی ته د دوی په ژبه کې ورکوي. اووم سبب دی وایي که نه چې ماته د خدای پاک ثابت کا ثبوت په معنا د مشاهده. نو ته به ورته وایي چې د مدعي نه د دلیل مطالبه کولی شي او د نظیر نشي کولی. ته دې ماته د خپل عقل ثابت کا، ته ماته ګریویټیشن ثابت کا، ته ماته قوت جاذبه، ته ماته بلیک هول ثابت کا، ته ماته د انور او د ځمکې د دغه چا ناپ کړې ده د فاصله دا ثابت کا.
د سپوږمۍ د کشش ثقل په وجه باندې د اوبو سمندر اوبه شاربل کېږي ته ماته دا ثابت کا ته چې کوم جذبات لري دا ماته وښایه ته چې کوم عقل شعور محبت په زرهاو شیونه دي چې دا غیر مادي جسم لري او څه کوو موږ یې محسوسولی هم نه شو بعضې څیزونه محسوسېږي دوستانو تاسو کې طاقت شته که نشته اوس که تاسو دوه کسان په غېږ ورشئ او په راوغورځوئ خو موږ له خو ستاسو طاقت نه معلومېږي طاقت به موږ هغه وخت کې محسوس کړو چې هلکه وایي دا لکه دا سړی د دې نه زورور دی دا اوس انکار وکړو طاقت نه لکه په دې تارونو کې دا بجلي تللې ده که نه دا څوک لیدلی شي په صرف کرنټ محسوسولی شي که لاس دې ور ولنده به څه کوي باچه کوي به دې نو ډېر داسې څیزونه دي دوستانو اووم سبب د الحاد سوشل میډیا الحاد خپروي د الحاد د خپرېدو هغه سوشل میډیا ده په سوشل میډیا باندې چې د الحاد کوم پیجونه دي هغوی دا خپروي په نېټ چې کوم ویب سایټ دی هغوی کې دا سهولت دی چې انسان خپل تعارفونه اکثر پټ ساتلي دا اوس موږ راټینګ کړل نو اوس څه راته کیمرې ته راځي کمال پښتون به مخکې بالکل کیمره بنده وه انسان ځان پټ کړي او اکثر ملحدین دا کار کوي او دا ممکنه ده چې زموږ په علاقو کې موجود وي او دا کار کوي موږ ته چې پته نه وي او موږ ته پته هم نه وي که موږ نوی نسل د سوشل میډیا نه نشو منع کولی نو دې ته خصوصي تعلیم ورکول پکار دي چې د الحاد ویب سایټ به نه کولاوئ او داسې څیزونه به نه ګورئ چې هغې سره د ایمان ته خطره وي او دا د حکومت هم ذمهواري ده چې بلاک چې حکومت خو دا خورئ څه کوي خورئ سبب د الحاد د مسلم معاشرې نه بیزاره کېدل دي د مسلم معاشرې نه بیزاره کېدل دي په وړو خبرو په یو بل د کفر فتوی لګولو سره یو بل لکه دا د کفر فتوی لګولو سره هم خلک څه کېږي د دل نه بیزاره شي دا هم یو سبب دی هم سبب د تصوف او دعوت تبلیغ سره تعلق کمیدل دي د تصوف او دعوت تبلیغ سره تعلق کمیدل دي په تصوف کې په زړه باندې زور ورکول کېږي او تعلق د الله تعالی سره جوړېږي څومره چې انسان د خپل روحاني مرض علاج کوي دومره به عقیده په الله تعالی باندې زیاتېږي چې کله ذکر کوي په مخلوقاتو کې سوچ فکر کوي نو د دې په زړه کې به خپل د الله تعالی د ذات تصور پیدا کېږي چې الله موجود دی او د بزرګان دین په اقوالو کې هم د دې تاکید شوی دی چې د الله تعالی په مخلوقات کې یو ساعت فکر کول د 80 کالو د عبادت نه بهتر دی دا فکر د دې لپاره کېږي چې په دې سره د الله تعالی پیژندل کېږي دا حدیث دی که دا ما خو دا پیدا کړی او دا د سیر سکتي رحمت الله علیه قول دی ما دې پورې پیدا کړی مخکې مانو چې دا یو ساعت فکر کول د 80 کالو د عبادت نه بهتر دی مستند حدیث دې باره کې شته یو دا چې الله د سلو میندو نه زیاته مینه کوي دا دواړه دا پرې وګورئ چې انسان وګوري چې دا دومره ښایسته دنیا الله تعالی پیدا کړې ده نو الله تعالی به څومره ښایسته وي الله تعالی چې څنګه دلیل سره پیژندلی شي داسې د احساس کولو سره هم پیژندلی شي او دا د احساس صفت دا ټیک ده چې الله په سترګو چا نه دی لیدلی او تخلیق نه یې په خپله د قدرت اندازه لري ګوره موږ الله تعالی لیدلی نه شو خو الله محسوس کولی شو وایي تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا بس جان گیا میں تیری پہچان منګه څه کوو الله محسوسو دوستانو د تصوف د پیران نه مراد هغه متبع سنت پیران دي چې کم چې د سنت او قرآن د تعلیمات علم ورکوي او بدعاتو نه ځان ساتي او نیک انسانان دي دوستانو دا پیران نه دي کوم چې دا غرب او غرب پیسو ته چینج وکړي لسم سبب د الحاد د خورېدو هغه غریبي او فقر دا هم یو سبب دی دوستانو بعضې وخت انسان باندې دا انفرادي داسې حوادث راځي چې هغه څه وکړي هغه بس وایي چې مړه بس الله پاک دې زموږ په حال رحم وکړي او الله دې داسې امتحان نه موږ په امان کې وساتي عن انس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كاد الفقر ان يكون كفرا مشکات شریف دا انس رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې نبی علیه الصلاه والسلام فرمایلی دي چې نږدې ده چې غریبي به انسان کفر ته ورسوي د مسلمانانو په معاشره کې غریبي ډیره زیاته ده چې کله په انسان باندې داسې امتحانات راشي نو اکثر د الحاد په لار روان شي دې ته نه ګوري چې د دنیا ژوند خو یو څو ورځې دي که په مزو کې تیر شي او که په مشکلاتو کې تیر شي آخرت ته ورتلل دي نو دې خبرو ته نه ګوري او ګوري چې څوک د الله تعالی نه انکار کوي هغوی مزې کوي دا په خپل ایمان ستومانه شي ملحد شي او بل زموږ معاشره کې د وسایلو کموالی او بې انصافي ده مالدار ورځ په ورځ مالدار کېږي او غریب په ورځ په ورځ غریب کېږي او دې سره په معاشره کې الحاد خورېږي که موږ په اسلامي تعلیماتو باندې عمل وکړو او د زکات ادا کول پوره ورکول شروع کړو په چا چې فرض وي او غریبانو سره د همدردۍ کولو سره به ډېر خلک د دې کفر نه بچ شي کم چې مایوسه شوي وي د هغوی مایوسي به ختمه شي نو دا لس وجې موږ بیان کړي د الحاد د خورېدو په مسلمانانو کې کېدی شي چې نور هم وي نو کوشش پکار ده چې د دې اسباب مبارک په خپله معاشره کې کار وکړو او خپل د اسلام تعلیمات عام کړو دوستانو دا لس وجوهات موږ ذکر کړل چې د مسلمانانو معاشره کې الحاد ولې خورېږي اول سبب فکري غلامي ده دویم سبب تعلیمي ادارې دي دریم سبب اسلام نه بیزاره کېدل څلورم سبب
د اسلامي تعلیماتو خلاف میډیا باندې پروپاګاندا. پنځم سبب علماو نه لرې کېدل. شپږم سبب ساينس فلسفه. اووم سبب سوشل میډیا الحاد خوري. اتم سبب د مسلمانانو معاشره نه بیزاره کېدل. نهم سبب دعوت او تبلیغ سره تعلق نه ساتل، زړه باندې یا روحانیاتو سره تعلق نه ساتل. او لسم سبب فقر او غریبي ده. دا لس وجوهات دي چې د مسلمانانو تاسو ته هر یو له پکار دي چې دا تاسو کوم امامان استئ په بیان کې ویل شي دا نظر په پارچه باندې مختصر ولیکئ. په باندې تاسو تفصیلی خبره په یو اصل باندې ګټه بیان کړي. نو لس جمعې خو دې صرف دا کې چې د مسلمانانو معاشره کې پیدا بيدینی ولې خوري. اوس ته په دې باندې په یو خبره کې ته راځم تاسو کولای شئ چې په دې باندې د دایمتن کې او دې باندې شرح ولیکئ. لیکل کېږي په همدا چې په دې یو اصل باندې لیکل نه کېږي. ولې به نه کېږي چې لیکل کېږي. ها درد الالحاد اصول او ضوابط دا وایو. د ملحد وګورئ دي سبق ډېر پاتې وګورئ اصل نمبر 6 د وره نه دا